ለጃን አንድ ደለተማ ያላ ሰባኪ ያላ ሰባ ማለ ኹጀ ሰደ ዱንያ ሆሰን ነካና አጋይ ፓማራ ታፈለሪ ኦብየክቱ ተመ ጎራ ሰንጀደት ኹዘማ ዙይም ነኪጊ ማለ አስተር ጎታ ጎራ ሰሚ ወኺድ ሙራድ ተተሊዲ አጋ ሁና ሰሚ ማልጋለሪ ማልጋለሪ ጂነ በፓማነ መይኒጊ ሆ አዲ ሱቲ ታው ጎራ ኤግ ነግራ ታፕሩቲ نہ کار نہ روزگار او جما خریم او جما اس کی مورگش پوسا یپ لارا زو وقتی شان وی کم سٹارٹول خبر اورم وای سب تو گرا ز جما را حسین سنگ رجن کے بہ می خوخ کی کنا نو بیا ورا پلارا یو شاعر وی کو سپین سپین موایا کو جون کبے او وین تو بوایا کو جون کبے خدا منافق زل شم کولی لارا دا سکار کنا دس وقتی دی کنا لگا دا اس پی لگے او آو او ستر گری دا سری لگا غا چیلی چلال کی پاونه کی الٹا زولن کی اغا دا چخونه ڈک خاص تر گی او غاخونه دی غاخونه خوری دا سری پپټی کی چغ زول ټپالی خرنی او ملچ شي اس خو دوک دو دومره زل غاخونه وا دتا گورا زما پپالن کیم پروته زما خوری سکیم او ڈکی کی او چقی کی ما او زما صفت نه ک نو بس ٹھیک تا کنا چې پتا کی د خوسن سینو زب دوس سیدی چه زما پا کور کی اسی گی زما خوش آمندی با که او زما خبر با منی وہ رہے ویم پا 2019 کی دارون بی میرا نی پلار دی چه دا زی رتیب جوڑ شو خو پلار زما وہ رہا کو زما لار کی را لکانا نو قسم میرو پخدی چه تیلی رتو اما او دا سی دیوالی زمین وہ دستا یار لالا دشمن نہ پسی شیرو پریدی مینا ہم داس سو کو بدمش تے معلوم نہیں چھدی ظالم نہ خلاص ما تا سے بدمش پ تو ہم دور بسری دے بسری دور بسری رے دور بسری او مزر بک مزر کم دے ملوشی دا ما مخکور یا ما مخ ہا بس بیگم بس زدار ول خدای السلام علیکم بابا جانا وا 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 ہم دا ہم پیار دے جنگل زول از مریری سونا خطرناک شکری ان دما خیر جوړه تی و جدي روش پکشه دي تي تخت دي دي ا کاکا جي ته پوس منه کو ستاغه زوي سري غدا اور بسري ا با کنه کې ماته ملوشي غدا انګل ته تل وا وا و چې زنګل ته تل نو بده دي په ټول مر زنګلون سر بده سره خپل تعلق مين خزا الله ري خسا تا خا خوشاله اوسه لارم دنا السلام عليكم تدل تسکه تسکه دنتا ز چار سو کوم بس کوم مت دل کوم چار سو کوم ما کوم با ګور خپل را هم هم دره کی توب د دې خبره نه بار شګینه قسم میر په خوله چې او دې سیزم هلکا زتا نه کم انت زما ما شو کرو زما بوي تا سر سری تشپانیا ور مش سری نو ټیک تا سر بسر او ما سر خوسن د ځواني دا زما تا نه زیات خوسن ما ته ګور ا لکه سنګ نه نه سمې کم ز په سر پیسې دي زرا کو د پس مغه بد مشره نه وسه غدا چاره دې د او بسری نو هم سیزم دې خلاص شابه زر راول شابه خلک ما سره پیسې را بسره بم دلو کې کومچا خلک نه یریږي نه وښو پسې بل ته وګدا دې را سریا تمہارا خود نوں چا واغشتا اے دور بسریا باواز تے ولے راکو دور بسریا دا توے چ دا تسکے مسئلے جوڑو مسئلے وہی مسئلے سے کہ ہم زانہ مسئلے جوڑے نہ کہ دا اور بسریا ہم زما یو دشمن دے مرالے ملکا ویسے زما او کو وی خرما سکے بیز میں میدہ کم دا او حسن بس کی دی شی تما مثال مار دے وہی مار بالکل بیا جم دیا تیر کا نوزو ہاؤس دا چیزو دا چیزو راسا با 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 قبیلی
بدماشان دی ولید نو اوس نزی ستا غپلار بم را سره زی ما خور دی لاندونه خلاص کړی مکه شبا دل وځو ټلیفون نه زما ستا کو تر شبا هالو ها زما زړګی راشه یو خو مې دل رسول کټ راوړی دی او یو مې دل سوت راوړی دی پاغه ته شپاړی سکه هم د مرګ په دل پاتې کوم دا د سرو درو خارو دا او دا سوت او ولی دا رې را به وسه دا اور بسره کوم نه دا سره الا دا اوندا سا ما شری ما پسرا وست ما شری وتوی ول دا سری نه یاد نشی چې دا نه مرود په پوزه کې غا ګډ ماشین نه راوتو چې مرداري کو نو بارته وته د تا ګورا ما پسرا دا ما شرا وست دور بسرا تک اته تو بو باسه پورا وا تو بو باسه پرې دې پورا پوشه پوشه ته وایا اوس پلارا دارا تو سوایا ودې دې خلاصه ته ودې دې ته ودرګه دارا تو وایا چې جنرال ته پریدو کو نا ا پریدو ما پاسه ستاري نه سم چې کومار دې غم اخلاص کنه دې صاحب پترا پزرو دې دا خو می درته دې کنه خبره خو بخښه کنه او بس ما خلاص تاس ما را درو بصیریا وای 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 دارا ته چا ویلې دې دا زما وو زما بوي و دې نه لري دارا نه تش پانیا ها جانو کمزے کی ہاں خار دے لو واغش تو حاضر ہے روڑ حاضر السلام علیکم زما خودی ما جبینی وعلیکم السلام مری ہن سی ہے دا چا سره خبر کو جان سر گورا ما جبینی زما په مخ کې درته نو ماخلا او ربانی لګی چې رقیب نو مراته واخلي ته سره زمای جانو زه څوکم هغه سره دولت ته و زما خوږی ماجبینی ته ولې نه پويګي هغه سره دولت شته خو هغه مثال د زول ټرک ته پیرونه سلول دي او ما سره زوانی ده ګور علی خان هغه سره دولت ته تا سره زوانی ده دې کې زه څوکم زه مجبور یم ګور ماجبینی زما ومنه ما سره وادو کو ګور زما زوانی نه وغي بوډا دي پلیز سوچ په مکوا اوس راته وایا کودې دې تبو برباد کیږي په دې الوا کې دا ډوکی رقم زنه راغې او چې ټول په شپه باندې کوړه کې ته زم په منډه شپه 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 السلام علیکم ماجب وعلیکم سلام څنګه جان څنګه خیر دې خیر دې بالکل خار دې وروړو او خار خو مې دل وروړو خو سو خوراغلی نو نه نه سو کوم نو خار دې دل وروړو وای دتا نظر وا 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 دا خو مې میرا نه پلار دی وره زماره کټو ګورا قسم مې په خدي کنه مې میرا نه پلارا مې د مرګ بدله دا سرو زرو خار پاتې کم دا زما دا او زما به وی اے زما د کې پکې خوګي درنې خپل یادار جنې دا خشته مخ خود را ته لخکاره ک زما کې نور د صبر سنجي ختم شو جان ها زرا خشته مخ په دې ته نکاح پر اس خې د سباني کا خال را ونه ها بس شو زبا سبا نکاح خوانا ولم پتہ ماشي ان شاء الله سبا به نکاح و تر کخیر او خو په دنګ دنګ باندې بوزم صحیح ده سلام علیکم السلام علیکم دا غره زماره او خو کې سرته نه استي ها کیندې ولا دی خو ها جی نما زلینه کا فخې د نکاح د رسم به شروع سایره جی شروع وکې او ځکه نو وخت د ما یو بل پیصله د غي جرګې له سایره جی سایره سایره جی ها دا راته چې تاسو سنوم دي زما قسمت الله ها قسمت الله او د پلار دی قسمت الله قسمت الله د جنې د جنې ماجبینه ماجبینه او د پلار فتح خان فتح خان او دغه نکاح محرم سونه خې دي نکاح محرم جی پیزه ته مارلې کور د دوه تولې کالی ری ها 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 ټیک ده ها قسمت الله جی چې ماجبینه لور د فتح خان ده ها پتا تر پینځو مارلو کور سره قبول ده قبول ده ها قسمت الله به هم زل ده ها
چې ماجبینه لور د پته خان ده تا ته په پنځو مالو کور قبوله ده قبوله ده اخیری زل دی ښه قسمت الله چې لور د پته خان درته وایه چې دا زمې څوک دی دا زما مېرانه زیری دی دا خو تا نه غټ دی بس مېرانه لري کنه دا خبره پرېږده دا زما مېرانه پلار دی او زوی مېرانه زوی ما په پلاره ما ټول نفرتونه ختم کړل ځکه چې بیا به خلک وایي چې مېرانی پلار سره مېرانی زوی ډېر بس سلوک وکړ نو ما تاله په دې یو ښایسته ګفټ راوړی دی زه یم چې دا خواږه ته وخوري که نه او ستا د وجود ټول اندامونو ته دا خواږه ورسي چې سبا تا ته پته ولګي چې واقعي دا د مېرانی زوی نه راته بلکې مېرانی څه کوي خپل زوی مېرې صحیح ده پلاره نو دا واله پلاره ډېر خوش قسمت سړی چې داسې زوی در الله دا واله مولي صاحب ماله دوه راکړه نګافانه وایي بله تاله خو بس دوه درکومه واله وخورې چې دعاګانې راته کوې راپاسه ما جبیده.